هغه مولانا بجلی گروی ته هغه مولانا بجلی گروی ته د اسلاف ترجمان وی گران پگرانو باندې گران وی د حق आवाज او حق پہچان وی یو مرد حق مرد میدان وی قائد محترم ته خپل جذبه لګه کار کوي ټیک ده کنه یو مرد حق مرد میدان وی دولی هر چا منلی وی هر چا منلی وی پدی خبره نر وی ته هغه مولانا بجلی گر وی ته هغه مولانا اوچته وسره ته هغه مولانا بجلی گر وی ته هغه مولانا بجلی گر وی ته لا جواب لسانی وی یو خکلی گل وی نورانی وی توجه قربان پا ختم نبوت وی یو لوی عاشق د مدنی وی یو لوی عاشق د مدنی وی ووره دا ټول منی دا ټول منو چې ته د سر د پاسه سر وی ته هغه مولانا بجلی گر وی ته هغه مولانا بجلی گر وی د غرغشتو د بابا جی پلار د درخواستی او هزار وی پلار توجه شتا لکشن آواز راکه وکابرین ذکر مې کول ګوې سبحان الله د غرغشتو د بابا جی پلار د درخواستی او هزار وی پلار او وی ته د نر مفتی محمود ملګری شیخ عبدالحق د اکوڑی پلار یا شیخ عبدالحق د اکوڑی پلار د اکابر رنگ کی رنگ وی با اثر وی ته هغه مولانا بجلی گر وی ته هغه مولانا بجلی گر وی بهر گفت تاریکی وو هر یو بیان دی اثری وو شیر سرحد په نام یاد وی توجه سینه کی زړه دی دوست مری وو او شیر سرحد په نام یاد وی سینه کی زړه دی دوست مری وو نو هیچا نن یری دی هیچا نن یری دی داسې زور ور وی مولانا بجلی گر وی ته هغه مولانا بجلی گر وی دی بازی بازی لولا چې درد سر وی ته هغه مولانا بجلی گر وی ته هغه مولانا بجلی گر وی او شغلا بیان فصیح لسان وی گرانډیر په شیخ صاحب حسن جان وی आवाज راکې سبحان الله خو مړه بیخی نه رجحان نشته لکشن د محبت آواز راکوئ سبحان الله شغلا بیان فصیح لسان وی گران دیر په شیخ صاحب حسن جان وی یاد په ډاکټر شیر علی شاه کړم د شیخ دریس د زړه درمان وی دلته به اوس آواز راکوئ ته د قائد فضل الرحمن د زړګي سر وی ته هغه مولانا بجلی گر وی ته هغه مولانا بجلی گر وی ته هغه مولانا بجلی گر وی ستاسو بچی مفتی قاسم دی اخی قدم ستا په قدم دی زمون پستا مینا ماتیږي توجه باطل د پارا ایټم بما دے او باطل د پارا ایټم بما دے نو ته د مفتی محمد قاسم جانو جگر وی سبحان الله ته هغه مولانا بجلی گر وی ته هغه مولانا بجلی گر وی د نور لمین بچا اشعار بهر محفل کې مزیدار د مولانا سے بجلی گر سرا د مینې امکل اظهار یا د مینې امکل اظهار بس دا به ویم چې بابا لالو گوهر وی سبحان الله اوس به ما سره دا یو ناره اخیره ناره ده په جذبه باندې په محبت سره دا ناره ما سره لګوي ښه دی بازی بازی لولہ چې درد سر وی لاسونه پورته ته هغه مولانا بجلی گر وی ته هغه مولانا بجلی گر وی
مولانا بجلی گروی جزاك الله دینا پس زوست مختصر وقت دپارا دعوت د خطاب ورکوم د دلوم حقانی محتمل